د زمري 24مه د هیواد په تاریخ کې زرینه ورځ چې په ویاړ یې د میدان وردګ ولایت سوک وهنې فدراسیون د یاد ولایت اولمپیک بدني روزنې او ورزش امریت سره په همغږۍ د 50 تنه ورزشکارانو ترمنځ د سوک وهنې سیالۍ ترسره کړې. هدف از برگزاری از این مسابقات به خاطر 24 اسد روز استقلال ما این مسابقات را برگزار کردیم که با تعداد 50 ورزشکار از 5 کلاب ولایت میدان وردک در این مسابقات اشتراک کردند. څلېرویشتم د اسد زمین ورځ ده او د دغه د افتخار یا میلیونونو لپاره موږ د مسابقې نیولې وې د فدراسیون په همغږۍ د بکسینګ شاوخوا د 50 ورزشکارانو ترمنځ د سیالۍ ترسره شولې. ورزشکاران وایي د زمري 24مه په هیواد کې یوه ویاړمنه ورځ ده او له مسؤلینو خوښ دي چې په ویاړ یې ورته دغه سیالۍ په لاره اچولې وې. دلته راغلي یاستو د دغو لوبو ته چې د ازادۍ د ورځې سیاست 24مې په مناسبت موږ ته په لاره اچول سوي دي د ځوانانو د پیاوړتیا لپاره او د هغوی د ښه پرمختګ لپاره او د ورزش لپاره چې ورزش پرمختګ وکړي. موږ ډېر خوشحاله یاستو چې دا لوبې موږ ته په لاره واچول سوې تر څو موږ وکولی شو چې یو ځای ته مخته لاړ شو او موږ خپل تمرینات کوي. 24 اسد برای تمام مردم افغانستان و خارج از افغانستان تبریک میگیم. این مسابقات برای ما زیاد مهم بوده و زیاد زحمت سر از این کشیدیم. مسئولین زیاتوي چې د خپلواکۍ ساتنه د ټولو ګډ مسؤلیت دی او کوښښ کوي چې د ځوانانو د ښه یووالي او همغږۍ په موخه ورته نورې سیالۍ هم ترسره کړي.